أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون سورة الشعراء 68 آیتونو خلاصه و لفظی ترجمه هغه ویل شوی ده. موږ دویم باب کې روانو. دلته اول دلیل نقلی هغه بیان شوی سیدنا موسی علیہ السلام نه. دعوا د صورت و تسلی نبی صلی الله علیه وسلم ته او باغې د باره و دلایل نقلیه پیش کول تسلی د باره. یو دلیل نقلی دا غنه ویل شوی دی. دلته با دویم دلیل نقلی دا پیش کړي د سیدنا ابراهیم علیہ السلام نه. آیت 69 نه 69 نه دا دویم دلیل نقلی دی. دیگی بوی رد پا مشرکینو باندے دا 77 آیتا پورے 77 آیتا پورے مشرکانو باندے بردوی پا دے کے بیا تفصیل دی دا ربوبیت دا اللہ اتا خبر و پائی کے ذکر کی دا اللہ دا ربوبیت دا 78 نا دا 78 نوالے تر 82 پورے. بیا شپک دو آگانے دا ابراہیم علیہ السلام ذکر دی 89 نہاتی آیم پورے 89 پورے. بیا بشارت تے پا 90 آیت کے. بیا تخویف با ورگئی مخالفین دا توحید تا چا الہا باطلا غلط خدایان جتا سوزانا جو کری دی کنا آغی با تبری آخر کے با آخرت کے با جدا کی گی استاسونا او دا عابدین با ہوئی چی آو منگ خو گمراہ ہوئی را دا خو منگ پا غلطا باندے اختو. ایک 104 باندې بدا ختمی کی. ہاں دا دلیل نقلی د سیدنا ابراہیم علیہ السلام نا پہ 104 باندې بدا ختمی کی 104 آیت باندې. درم هغه به 105 کې شروع کیږي. اول د دې لفظي معنی وکم بیا 105 لوټ شو ان شاء الله. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ بیان کر دیتا خبر د ابراہیم علیہ السلام. اذ قال لأبيه کله چې هغه وویل خپل پلار ته دعوت ورکو و قومه خپل قوم له دعوت ورکو ما تعبدون دا د څه شي عبادت کوي تاسو داسې دی لکه قالوا وغيول نعبد من عبادت کو وسنامن د بوتانو عزتمند شکلونو بوتانو عزتمند شکلونو عبادت کو. دا خو بزرگان دی جی دا مقدس هستی دی کنا عبادت پا دے طریقہ کو فنزل لها نامیشوی مونگ دا دے شکلون پا خواہ عاکفین چیلہ استون کی مونگ جیل دا چیلہ اوباسو چیلہ سلوی خرزے دا تیرو مونگ خپل اغا وظیفہ پا خو کنا خواہ. قال اغا تویل حل یسمعونکم آیا دیس تاسو اوری از تدعون کل جتاسو دیرا بلے چیلہ کے جتا آواز کیا دا کنا چی اپلانی او اپلانی اخپل وظیفہ پا خے کنا او دا غنوم پاگے کیا لے دے اغوری یا تو دا تکلیف کی آواز کہہ دیتا دے اغوری او ینفعونکم یا تاثر نفع در گئی نیلہ سے تعریف تے دے نسا معلومی گی تو تا آواز کہہ دوات غوارن جستا اوری نچینو اوری نیلہ دے او ینفعونکم یا تاثر نفع در گئی پا نفع قادر دے او یدرون یا تاثر نقصان در گئی داتا چاو سر چیلہ شوی ندے استادا کارونه کولی شي نفع و ضرر باندې کم قادری متصرفی نغی الہی خواہ. قالوا وغیویل جواب لنور دی بل وجدنا بلکہ منخ مندلی دی آبانا اخپل مشران کذالف یفعلون جو مدغ شانکاری گو منگ نور سپوش نوی خو بس اغم دغا ٹکا ٹکا کولا منگم دغا گو برکتا کدل تلبا جانڈے بے خیجولی کزولی منگم دغا گو پوی نوی جی ولی کول. ابراہیم علیہ السلام ولخصی رگ رانی ولی عبادت خوتا دا آغا چاگوا جی تالا نفع و ضرر درگی تا دا بے ضرر چیز دا بے پیدیشی ولی عبادت کے
قالو هغوی ویل بل وجدنا بلکې موږ موندلي دي خپل مشران چې داسې کارې کوو. قال هغوی ویل افرأیتم آیا تاسو خبر یې ما کنتم تعبدون دا هغه څه په حال چې تاسو عبادت کوئ خبر یې دی خبرې ته نقصان نه انتم و آباؤکم تاسو مشران الاقدمون پخوانو دی چې عبادت کوو ستا مشرانو خبرې دی فإنهم یقینا دی به عدو لی زما دشمنان شي که بالفرض زه دی عبادت وکړم الا رب العالمین سوا د مخلوقات د ربنا رب العالمین نه علاوه د چا عبادت چې وشي نه به ستا دشمني اخر کې به راته ښي 97-98 آیات کې به راته ښي او 99 کې دا به دشمنان دي ښه الذي دا رب العالمین څوک دی جی الذي هغه رب دی خلقني چې زه پیدا کړی یم فهو یهدین نبی هغه ماته لارم ښیي دا فایده ده که نه تاله پیدا درکړه د اوبو نه ته انسان جوړ کړی دا فایده ده اوس بعد کم عقل راشي نور موږ ته پیدا رسي دا چې د عبادت کوو هلکه د بېوقوفه نور خو چا پیدا کړی دی مونږ خدا نه وایو تا شي پیدا درکړي هغې ته به سجده شه بېوقوف انسانه کم ذات چې فایده رسي فایده د نور په ذریعه تا ته رسي نور هغه پیدا کړی نور خو مخلوق ته پخپله فایده دا چې ته پیدا کړی انسان یې دا غټه فایده تا ته در رسولې ده زه پیدا کړی یم فهو یهدین نبی هغه ما ته لارم ښیي طریقه د زندګۍ ما ته ښیي هدایت هم ما ته ښیي روحاني او جسماني دواړه والذي هغه الله داسې رب دی یطعمني چې یوازې هغه ما له خوراک راکوي تا ته هلکه ځای نه دی معلوم کولی ته پاڼه ولې اړې مړه ته ما غلطۍ بیا که نه ښه زه وایم که څه چلو شو چې ما له خوراک راکوي ویسقین او یوازې هغه څښاک راکوي ما له خوراک څښاک ما له رب العالمین راکوي خوراک څښاک څوک ورکوي دا نوکري نه ورکوي دا پټې نه ورکوي دا رب العالمین ورکوي ښه دا عقیده صحیح کا د مور په خېټه کې چې انسان نه لاس کار کوي نه خپې کار کوي نه غاښونه یې سم نه نو له څوک پخکړې پخي او الله والا هلته رزق ورسي پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون اقبال ہوئی گا نا پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون دن خورو کې چې کله ته دانه وغورځې یو پې وګرځي نه دنې څوک ساتي هغه تیغ روباسي کون اٹھاتا ہے دریا کے موجوں سے سحاب دا څوک اوچتي کس نے بردی موتیوں سے خوش گندم کی جیب دا ټول دا الله کوي که نه د اقبال دغه دی وګوره الہ په نوم باندې که الله کون داسې څه شی دی ما مخکې ډېر کتل اوس ما ته یاد نه دي ندیم صاحب دا ډېر ښه ویلي دي ما خو د هغه نه یاد کړو بیا ما کتاب کې مو کتو د اقبال کلام ځان له سر ته کېدی سره د شرح غلام رسول مهر دی ډېر ښکلې شرحه کړې غلام رسول مهر د اقبال ملګرو ملاویږي بازار کې هغه د مرزا غالب د کلام هم تشریح کړی دا خله ګرانو ټکو معنی او د هغې تفصیل و تشریح غلام رسول مهر ملاویږي یونیورسټي بوک ایجنسي کې که چاپګاري زه به وله روړم ملاویږي هلته بهترین شرحه ده دا ګوره انشاءالله تاسو به ډېر څه زده کوئ اقبال ډېر موحد شاعر و صوفي و خو داسې صوفي هم نه و ډېر انقلابي شاعر و والذي یطعمني ویسقین خوراک او څښاک څوک ورکړي دا رب العالمین ورکړي ښه وإذا مرضتو کله چې زه ناجوړه شم فهو یشفین هغه ماله شفا راکوي بیماری څوک راولي بیماری الله راولي رب العالمین راولي شفا څوک ورکوي شفا الله راولي الله ورکوي علاج کول سنت طریقه ده دوايي کول سنت طریقه ده لیکن قبر لدل د علاج دا طریقه ده بدعت دی ویزه قبر لازم جی علاج د پاره زما نه علاج د پاره دی لیکن د علاج دا طریقه غلطه ده تا د علاج سنت ته نو سنت ته خو په جایز چیز باندې سنت ته په حرام چیز خو نه دی کنه نه یاد ساته دا د دې غتی دی ښه زه مال ځان باندې کاڼ مګم نه دا اسلام کې نشته زه مال دګه د قبر د خزینه تار تاوما دا اسلام کې نشته دا شرکیات دي جائز چیز وإذا مرضت فهو یشفین کله چې بیمار شم هغه ماله شفا راکوي بیماري مال الله راولي که نه سړی په خپله نه بیماري کوي الله بیماري که نه صحت هم ول هغه ورکوي ته به دوایي وخورې لیکن تاله دوایي شفا نشي درکولی الله به تاله شفا درکوي دوایي څه خدای الہ نه دی خو کې به سنت طریقه د انبیاء وکړي دي والذي هغه الله داسې ذات دی رب العالمین هغه ذات دی یمیتني چې ما به مړ کوي ثم یحیین بیا ما له ژوند راکوي بیا ما ژوندی کوي مرګ او ژوند چې د چا په اختیار کې دی هغه رب العالمین دی رب هغه دی ښه
ابراهیم علیه السلام د څنګه د خپل رب تفصیل شروع کو دی خو د بوتانو عبادت کوي خو په پته نه دی پوهېږي چې موږ څه کوو هغه ورته فلسفي بیان کړه د رب عبادت زه ولې کوم په دې دی وجه کوم هغه دا کار کوي ته د هغې څیز نه لګې نه خبرې را پلار نه کومې برکته کېدل نه زم ټونګې وامه ته خبر نه یې سنه والذي اطمع هغه رب داسې ذات دی چې زه تمه لرم د هغه نه ان یغفر لی چې ما به وبخي خطیئتي زما خطاګانې یوم الدین د قیامت پر ورځ نه رب العالمین سړی بخي په آخره کې نو وحدتي تعریف دې نه ایستلی دی که نه چې الخالق ابتداء والمربي غذاء والغافر انتهاء د دې نه ایستی دی چې رب څه تعریف دی وایي رب دا تعریف دی دا به ته ولیکي امام صالبي لیکلی دی ادیب وی نصفی لیکلی نصفی روستی سړی دی رب حب لی ای ذبا زما راکی ماتا حکما علم د فیصلو والحقنی بالصالحین نما یوزی که د نیکانو سرا وجعل لی راکی مال لسان صدق نیک ذکر و فی الاخرین پرستانو خلقو کی خلقو ابراہیم علیہ السلام دا نیک ذکر دی کنا دا حج مونږ دغه بیات کې منو ابراهیم باندې علیه السلام دا نیک ذکر دی شیطان مردود او شیطان مخ دې تور شي ابلیس تباه شي مردود دی تر اوسه پورې خلک یادې د ابراهیم علیه السلام څومره زمانې وشوې زرګونه کلونه وشو د عیسی علیه السلام نه څومره زمانه مخکې تېر شوې واقع د ابراهیم علیه السلام به طور تسلی نو رسول الله سلام خپل قوم ته د الہ تعریف بگی د رب وضاحت بو تگی قوم به دشمن کیږي ته د قوم بت پرست د رسول الله سلام قوم بت پرست دی تسلی ورکی دا بت پرست د دین کان هغه د دلیل نو معلوم د مشرکانو د مکه دم دلیل نه معلوم چې په سب دلیل باندې موږ د عبادت کوو تسلی ته خپکیږه ما ابراهیم علیه السلام قوم هم داسې و ستانی کو دی وی زمونږ نه کو دا قوم داسې و دا دغه بچی دي ناغه دوا کی ربا وجعل لي وراك مالا لسان صدق في الاخرين وجعلني من ورثه جنت نعيم کی ما جوړ کی ما د حقدارو د جنتونو د نعمتونو ما دغه مستحق ربا انبیاء هغه د جنت مستحق دي دعا غواړي د الله نه بخپل زور بخپل عمل غیم نشیدله واغفر لي بيو بخنو کې زما پلار دا انه كان من الضالين یقینا دی غاد بلارنا ولا تخزني ما مر سواګه يوم يبعثون پکمر چې بخلق ژوند کولی شي يوم لا ينفع مال پکمر چې بنفع نشي ورکول مال ولا بنون او نظامن پدغرز داس زور نه پکاريږي نیکان پکاریږي الا من مگر هغه چاته الله هغه چاله فایده ورګي چراش الله ته بقلب سلیم پزړه پیدون کی سرا پزړه پاک سرا شر پکې نه واذلفت الجنه نزدې بغلی جنت ابراهیم السلام کلام ختم للمتقین پرهیزګارانو ته جنت والا نزدیکی را به ولي کنه ورن تشریعون ته کې وای موږ په نه پوي ګل ته پوي شو وبرزت الجحیم خراب کې شي دوزخ للغاوین سرکشانو ته ابو تخکارک لشي راوستي بشي تاسو اوریدلو مکه خیرانه بگی او یا زرا واگی بی او یا زرا پرختی بی سره یو واگی سره صحیح مسلم حدیث میں پدې کې ویلو نه براوستي شي مخلوق ته الله بیراولی ګرځي کنه وقیل هم دې ته بوویل شي اينما کم زیدی هغه سو کنتم تعبدون چې تاسو دغه عبادت کو دنیا کې من دون الله سوا د الله نه تاسو دغه عبادت کو هغه شو راولې کنه هل ينصرونکم ما یدي تاسو مدد کولی شي دغه مدد دی او ينتظرون یا دې څه بدل اغستی شي چې تا د عبادت کو نو تا خو پس نظریه بکاو کنه پس عقیده بده کو زه الله عبادت په دې عقیده کوم چې زمانه باخر کې د پوز کی مو جنت تبوز ان شاء الله په دې عقیده باندې کو کنه نتاج دې عبادت کو نو تاسو کې د وغرس خو د قیامت دا دراله کنه تاسو نظریه و پس عقیده دا کار کو هغه ټیم دا دراغه امتحان اوس هغه تو وای چې تا جنت ته بوزي ځه فکبو کبو فیها نپړ مخه به اور ذل شي په دې جهنم کې هم دا مشرکان والغاون سرکشان مکه والو تم یاره ده کنه تخفیف پدې نه دي چې څوک د بت پرستی کوي کنه قبر پرستی کوي کنه د الله نه علاوه چې سس عبادت کوي د الله نه علاوه چې هر څه دي جميع مسي والله کله هر څه عبادت دیږي اخر کې دا انجام خنه ده د بخرابيږي ادا سرکشان سوق دي جی وجنود ابلیس او الله کرے د ابلیس دا غیاران دي کنه اجمعون ټول بالته ورزي قالوا دی بوای وهم فيها يختصمون حال دا چې دی به یو بل سره جنگ کوي د خبره به کوي یو بل ته خو به جنگ کې ويږي د پیار نه د مینې نه وي
سبوي تالله قسم په الله ان كنا یقین و مونږ لفی ضلال مبین خامخا په ښکاره ګمراهۍ کې او ګمراهي څه وجي اذ نسویکم کله چې موږ تاسو برابرولې په بعض صفتونو حقونو کې برب العالمین رب العالمین سره د شرک انجام دی که نه الله سره په ذات کې دغه په صفاتو کې صفاتو په تقاضا کې شرک مه کوه د دې انجام ښه نه دی دغه په شان ذات د چا نشته دغه په شان کار او صفت چا کې نشته ٹھیک شو دغه حق تا دی چې دغه یوازې عبادت وکړي بل څوک په دې کې نه شریک تا چې په دې کې څوک شریک نه هلته بیا خفی ظلم دی وکړو برب العالمین وما ضلنا انو موږ بلارې کړی الا المجرمون مگر مجرمانو فما لنا نشته زمونږ دپاره من شافعین هیڅ شفاعت کوونکي لکه چې کافر دی د کافر څوک شفاعت کوي معتزله راپاڅېدلي شفاعت مطلق نشته هلکه په اوتو بوتو باندې سره دا الا باذنه و باذنهم دغه ایتونو سره بسکې بس په یو سترګه باندې قرآن ته ګورئ ابله حدیث چې په شفاعت کې چې نبي صلی الله علیه وسلم ما د الله اجازت وکړي چې شفاعت وکړه سر پورته کوي شفع تو شفع ولا صدیق حمیم سفارشی بم نی او نه بس وګ دوستی مهربانه ګرم چې په ما باندې ګرم میزان را باندې وجنی صخره باندې موینه نه وي فلو ان لنا کرتا فنکونا من المؤمنین نکچر زمونږ دپاره واپس تلوي دنیا ته هلته به افسوس کی نشی به موږ د مؤمنانو نه موږ هم رب العالمین صحیح منلو مؤمن څوک دی چې رب العالمین صحیح مني شرک ورسره نه کوي ان فی ذلک یقین په دې واقعه کې لآیه خامخا عبرت دی که نه ځان پوهې که رب العالمین ګورو پیژنه بت پرستیونه کې ګورئ دون الله عبادتونه کې ګورئ وما کان اکثرهم مؤمنین نه دي اکثر د دې خلکو نه مؤمنان ډېر په دې کې مؤمنان نه دي بې ایمانه دي وان ربک یقینا ستا رب لهو العزیز الرحیم خامخا زورور او رحم کوونکی دی دوه پیشو دلایل نقلیه دریم د سیدنا نوح علیه السلام نو پیش کوي اختصار سره زرلیګه بلو پسې د هود علیه السلام نه ده او هود نه قوم هود نه ده پنځمه د صالح علیه السلام نه ده دریمه د نوح علیه السلام واقع ده څلورمه د هود قوم هود پنځمه د صالح علیه السلام واقع ده شپږمه د لوط سیدنا لوط علیه السلام وما د شعیب او قوم شعیب د ټولو واقعاتو کې اول تکذیب ذکر کی د قوم اجمالا چې قوم هغه نه دی منلې قوم هغه نه انکار کړی دی د دې انبیاو نه انکار کړی نبیستان هم انکار کی اول خو به دغه خبره کی دویم دعوت د رسول به بیانې کې چې پیغمبر خپل قوم له دعوت ورکړي خلک پوهه کړي دي تعلیم ورکړي درس ورکړي دي او پنځه خبرې قوم ته کړي دي ها پنځه خبرې په دعوت کې پیش کړي اب دعوت کې راشي دنه دوه خبره به دغه کې دریم بس وي چې قوم دا رسول نه دی منلې تفصیلا بتاته وي چې څنګه نه دی منلې څنګه ته انکار کړی دی نسلورم به دا خبره په دې ټولو واقعاتو کې کوي چې الله عذاب په دې راوستو او چې کوم مؤمنانو نه الله بچ کړل دن بیا آیتونه به ګورې هغه نه بیا دنه نمبر یې لګوه چې نوح علیه السلام واقع کم نه کم نه پورې ده ادن نه ګوره پکې دریم دلیل عقلی کذبت قوم نوح المرسلین دروغجن کړو قوم د نوح علیه السلام پیغمبرانو لا هغه پیغمبران نو منلی د یو نبی نه انکار د ټول نه انکار دی اذ قال لهم اخوهم کله چې ویلو هغې ته خیر خوا د هغې نسبي رور د هغې نوح علیه السلام ورته څه ویلو ولا تتقون ځان نه بچ کوئ د عذابه خو ځان بچ کوئ که نه تقوا شروع کې د شرک نه انی لکم یقین یم ستاسو دپاره رسول امین رسول امانتدار فتقوا الله نو یریږئ د الله نه شرک په کولو کې شرک مه کوئ واطیعون او زما اطاعت وکئ وما اسألکم نه غواړم ستاسو نه علیه په دې بیان او په دې دعوت او په دې تبلیغ من اجر اس بدلا ثواب مزدوری او پیس نه غواړم ان اجری نه دې زما بدله الا علی رب العالمین مگر د رب العالمین په ذمه باندې دی فتقوا الله او یریږئ د الله نه واطیعون او زما خبر ومنئ قالوا هغې وویل انؤمن لک آیا موږ به تا ایمان وروړو واتبعک او تا پسې روان شو واتبعک الارذلون او حال دا دی چې ستا تابع دي کم نسبي اوس پک خلک موږ هغې سره یو ځای کینو دا ته موږ هغې سره برابر
قال غویل وما علمی نیچ زما علم بما کانو یعملون په حقیقت دا هغې عمل چې دی کوي ان حسابهم نه دی د حساب د دې خلکو دا ته چې د سپک نسب وي الا علی ربي مگر د ما د رب سره دی لو تشعرون که چېرې تاسو پوهېږئ وما انا نه یم زه بطارد المؤمنین د مؤمنانو شړونکې که کم نسب دی که هر څه دی خو مؤمن دی زه یې نه شړمه ته بیا دی وشړه زه به کښېنم زه عزتدار یم زه معتبر یم ان انا نه یم زه الا نذیر مگر یره ورکوونکی یم مبین ښکاره دا یو خوی د قریش مکه کې و عبس وتولى ان جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى دا چلو کنه خپه شو مخې واړو تندې ترې وګو ولې چې د پیغمبر له وړوند راغی څوک یې نبي ته لګي او زرکشي لیکلي چې دا د کافر یادي چې د وړوند راغی هغه وګوره دی موږ ناست یو دی راغی ته موږ سره ښایي وي زموږ جامې ته نه ګورې نه دا شي په دې کې و پیغمبر له په دې هم تسلي ورکوي قالوا اغي ویل لم تنتهي یا نوح که چېرې ته بند نه شوې منع نه شوې یا نوحه دا خپلې خبرې پرېږده ګورې توحید موحید پرېږده ښه لتكونن خامخا شیبة من المرجومین د سنګسار کړو شو نه په ګټو بري وولو قال رب هغه وویل زما رب ان قومي کذبون یقینا زما قوم زه درغجن کړم نه پیغمبر زموږ د پیغمبر تکذیب بم کیو وې کو کړی و او لګیاو کو وې نه هغه ته د نوح هم تکذیب کړو ته ولې خفه کېږي نغوی فافتحنا تفیصله وکي بیني و بینهم زما دی په منځ کې فتحا فیصله ونجني وبچ کې ما هم معي هغه څوک چې زما سره دي من المؤمنین د ایمان والو نه خیر یې وکړه قوم ته فانجیناه نو موږ هغه بچ کوم ما هو هغه څوک چې بچ کړل چې د هغه سره و فی الفلک المشحون په ډکه کړې شوي کښتۍ کې مشحون ډکه ثم اغرقنا بیا موږ غرق کړل بعد الباقین وروستو د دې نه باقي خلک هغه هم ډوب کړل کښتۍ والا بره شو لاندې خلک ما ډوب کړه ان فی ذلک لآیه یقین خامخا په دې کې عبرت دی وما کان او نه دي اکثرهم اکثر د دې موجودونه مؤمنین ایمان والا یقین ستا رب زورور دی او رحم کوونکی دی زورور دی دشمن تباه کوي رحیم دی مهربان دی مؤمن بچ کوي درېیمه واقعه قوم د هود علیه السلام عادیان کذبت عاد المرسلین دروغجن کړي عادیانو پیغمبران د یو نبي تکذیب د ګڼو تکذیب اذ قال لهم کله چې ویلو هغې ته اخوهم هود رور د هغې هود علیه السلام ورته ویلو لا تتقون تاسو ځان د عذابه نه بچ کوئ نه ځان بچ کوئ که نه انی لکم یقین یم ستاسو دپاره زه رسول امین رسول امانتدار د تاسو ته صحیح دعوت در کوم دا خبره ومنئ په دې کې څه غلا دوکه نشته دی امانتدار یم فاتقوا الله نو یریږئ د الله نه واطیعون زما خبره ومنئ نه غواړم ستاسو نه په دې باندې څه فیس بدلا اجرت زما بدلا زما ثواب خدا الله په ذمه رب العالمین په ذمه ده اتبنون آیات جوړوي بكل رعن په هر یو چوک یا په هر ډیره کې آیاتن یو نخا تابسون ابسکار کوونکی دیوت بتراشی کوله څنګه تراشی به کوله دا ډېر استادان خلکو دا دغه خلکو د نسبه تهذیب او تمدن وي دا وګوره کنه دا آریان تمدن دا میوسوپیټا تمدن دی دا بلانې دی ګټې مټې ریساري کړو به کې نخې مخې وباسي که نه ښه خبره ده دی کې به هغې خپلې کهانۍ اصل کې محفوظ کولې ګټه مضبوطه وي که نه دی کې به هغې د خپل دور تصویران مسویران جوړول که نه ته به وګورې چې د پاس به سړی ناست وي چې ته به د بلا شکل جوړ چې ته به سی چې ته به سی پکې د خپل وخت کهانۍ محفوظ کړي نه هغه ته یې مړه څه فضول کار کوي افسانو ته لاندې وتي یې سړیا وتتخذون تاسو جوړوي مصانع بنگلې کلکې بنگلې جوړوي د کانونه لعلکم تخلدون په دې امید چې تاسو به همیشه دا هود قومیت ساتي ښه تا د ګوسوګوي موسیپیټه دا ډېر وروستو شیزونه دي هود علیه السلام هغه دومره زاړه دي چې دا موسیپیټه دی پیدا هم نو ګوتم بدھ دي صحیح سړی پرونی سړی دی دا ډېره پخوانی خبر دا د نوح علیه السلام نه مخکې دی مخکې نه بلکې وروستو د ابراهیم علیه السلام نه مخکې دی نوح علیه السلام نه وروستو د ابراهیم علیه السلام نه مخکې او دا عجمو کې و که نه عربو کې خو ډېر کم انبیا دي که نه عجمیانو د تاسو کلک کورونه د ګټو نه جوړوئ عقیده هم دا ده چې موږ بمرونه ویل لکل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب ان ماله اخلد لعلكم تخلدون ورسېدې پې وَإِذَا بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ کله چې نیول کوي تاسو نه نیول کوي ظلم کوونکي سړی ونیوي بس ګوان ته نامو جیل کې دی وردن نه کي ناغه داسې جیل دی چې وروره ستا د باډۍ مطابق پنجره ده تا به پکې نه غدري نه به ډډه والی شي ولې د کې سومبې به ځي نه کېناستی شي ولې شاته د کې ستنې لګولې دي
نیغ به پکې ولاړی جي دا صاحبانو کمال کړی دی د انسان بس ختم کا انسان کوشي وکړه ختم یې ګډې سمې سې کا ادې خوا دغه کوله وکړه تنظیم چیرې چې موږ انسانیت بچ کوو ډبل لوټې ورکو کمبلې غورځو هلته د سرمن وباسه په جیل کې اولې یره دی چې لا اله الا الله وایي دا چې دهشتګرد ګیرې پرېښې فاتقوا الله واطیعون د الله نه ویرېږئ زما خبره ومنئ واتقوا الذي ویرېږئ د هغه چا نه امدکم د هغه ذات نه ویرېږئ چې هغه تاسو له زیات کړي دي بما تعملون هغه نعمتونه چې تاسو یې پېژنئ امدکم هغه زیاتې کړي دي تاسو له بانعام و بنین څاروي و زامن وجنات نو باغونه ډېر کړي وو عیون او چینې هر څه ډېر دي انی اخاف علیکم یقین یریږم په تاسو عذاب یوم عظیم د عذاب د لوی ورځې نه قالوا هغوی ویل سواء علینا برابره خبره ده انذرتهم ام لم تنذرهم راوړه وبسې که نه او عزتا که ته موږ ته واز کوې نو اثر نه کي ام لم تکن من الواعظین یا نه ته موږ ته واز کوونکي موږ دغه بوتلان یو دغه به یو انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون نو دغه په شان د نبي اسلام په شان ته شو که نه شو د نبي اسلام د قوم په شان شو که نه شو هغه شان شو که نه ښه ان هذا نری دا زمونږ عملونه الا خلق الاولین مگر عادتونه دي تهذیب او تمدن دی د زړو خلکو دا مونږ چې دا کاڼي ماڼي غربو نښې پکې وباسو دا خو زړو کلچر دی که نه چې دا را روان دی که نه کلتور دی جي دا ښه شی دی ان هذا نه دي دا مگر د مخکنو وما نحن نو موږ بمعذبین عذاب را کړي شوي مړه څه وتې بوتې مولا سړی زه به نیغ جنت ته ځم ګوره وته فکذبوهن هغې هغه دروغجن کو فاهلکناهم د موږ هغې هلاک کړل ان فی ذلک لآیه یقین خامخا په دې کې نښه د عبرت ده نه د اکثر د دې خلکو نه ایمان لرونکي یقین ستا رب خامخا زورور دی مهربان دی بل دلیل دی نقلی د انبیاء برکات بیانېږي که نه چې الله انبیاء وله برکت ورکوي انبیاء برکات بالکل شته دی موږ منو د یو نیک انساني او د غیر معصومو او بل د یو نیک انسان د وجه الله برکت کوي خو برکت الله کوي والبرکت من الله حدیث دی که نه کذبت ثمود دروغجن کړو ثمودیانو والمرسلین پیغمبران اذ قال لهم کله چې ویلو هغې ته اخوهم صالح ورور د هغې صالح علیه السلام الا تتقون آیا تاسو ځان نه بچ کوئ د عذاب نه او د شرک نه انی لکم رسول امین یقین یم ستاسو دپاره رسول امانتدار فاتقوا الله یره کوئ د الله نه واطیعون او زما اطاعت کوئ خبره منئ وما اسألکم زه نه غواړم ستاسو نه علیه په دې بیان باندې من اجر هیڅ بدله زما ثواب او زما د ثواب او د اجر زما پر رب العالمین ده اتترکون فیما هاهنا آمنین آیا ستاسو دا خیال عقیده ده چې تاسو پرېښودلی شئ په دې نعمتونو کې دلته آمنین همیشه په امن باندې تاسو په امن یې فی جناتن په باغونو کې و عیونو شنو کې و زرعونو فصلونو کې و نخلو کجورو کې طلعها چې د هغې غونچکونه حدویم نرم دي نو څه پته لګي الله پاک دې له ښه کجورې ښه فصلونه ښه ټیټ هر څه د مالامالو دیم دغه کار کوي وتنحتون او تاسو تراشئ من الجبال د غرونه بیوتن کورونه فارحین لوی کوونکي یې یا خپل مهارت ښکاره کوونکي یې یا فارحین بې فایدې کار کوونکي یې دام څنګ تراش وښه څنګ تراش دی بت تراش دی فتقوا الله یره کوئ د الله نه زما خبره ومنئ ولا تطیعوا اطاعت مه کوئ امر المسرفین د طریقې د حد نه تېرېدونکي کوم چې ظالم دي ظلم کوي د هغې مه منئ الذین داغه خلق دی یفسدون چروانی کی فی الارض پالاکا کی پکلی کی پدمکا کی ولا یصلحون اصلاح نه کوي قالوا غیول انما انت من المسحرین کنیت د جادو کړی شونا زنګ پیغمبر ته دا ویلو کنه ما انت الا بشر مثلنا ته خو نه مگر د مغوند کې انسان نه تر رسول څنګه شو موږ رسولان نشو سورۃ الفرقان کې ویلو کنه د مغوند انسان دی وي فات بیاان ز پیش کوي ونه خاين كنت من الصادقین کچریه ته د رښتینو نه هم پیغمبر ته ویلو ناخه پیش کړه هغه دوا وکړه قال هغه ویل هذه ناقه هغې د ګټانو کورونه جوړول که نه الله ورله د ګټ نوخه پیدا کړه زه ته یو بیزه پیدا کړه زه یو ماشه پیدا کړه که نه زه ته ورته کور جوړولی شي خو زه دا ته جوړ کړه چېرته دې باولونه خلک د اور نه جوړوي چېرته دې غویان جوړوي ته به وګورې وره به ریسار کړي ټس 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 زه یې صاحبه کې واچوه دوی هم ګټه ریساره کړه بلې سات کې به زه هغه کار وکړو چې ویې جوړ کړه اوښه پیدا کړه بلار به اوښه نه شو کولی دی ته معجزه وي لها شربونه د دپاره نمبر د اوبو شیخ به وي ویڼی د اوبو ولکم شربونه ستاسو دپاره نمبر د اوبو ویڼی د اوبو وار د اوبو یا معلوم د معلومې ورځې
ولا تمسوها مرسوی دیتا بسوء اس تکلیفو فیاخذکم کنی را بشی بتا سبان دی عذاب نظیم عذاب دلی رزیم فاقروها دی اغوخا اغوخین دامونا پریکڑل پڑکے ولا پریکڑے علالی اکڑا را پریبا سر ٹوٹے ٹوٹے اکڑا زمون شیخ عبدالمحسن الجمع ابی دا غمانا کولا اغوی جرا پریبا سر ٹوٹے ٹوٹے اکڑا قتلوها بیعقروها ٹوٹے ٹوٹے اکڑا سنبال اکڑا وی غردولا فاسبحو نشاغی دا عذاب پرادلو نادمین خپیمانا پخبل کارو چوی دام سوکلو فاخذهم العذاب ناغی عذابونی ولی موجزه چه پیغمبر پیش کلا بیام خلقو نمونی بلکہ بیزتی داغی موجزی ہوگی نو قرآن دا پیغمبر موجزہ و رازی و داخل کی بیزتی کی والغو فیه لعلکم تغلبونو اس پا تباکی کی کنا قرآن موروی وکی کو تیور کا شور جوڑ گوی وما کان اکثر مومین وان ربک لہو العزیز الرحیم کذبت قوم لوط المرسلین درو جن کړو قوم داود علیہ السلام پیغمبرانو لا یو پیغمبر نے انکار تمام نے انکار ځکه مرسلین ہوئی اذ قالهم کله چې ویل لغیداهم رور داغي هغه ته تبلیغ کو دعوت کو بیان کو لوط علیہ السلام ودوي الا تتقون ایت او ځان نه بچ کې ودا عذاب انی لکم رسول امین کن ساو د پارا رسول امانتداریم فتقوا الله يرك ويد الله نواتعون نو زما خبر منه ما اطاعت کوي الله او رسول خبر منه وما سلكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمين ساونا پدې بیان باندې سفیس نغواړم سنغواړم زما ثوابونه د الله په ذمه دي بیماری سا خدا دا اتا تو نہ ذکران ایتا راتل کوي په شهوت سره لکانو نارینو دا من العالمین د خلقنا ټول مخلوقات دی پیرخي نزان دی پریخي دی عالمین د غمنه اور راضی په لکانو وتذرون او پرې دا سو هغه انا خلق لكم ربكم چې پیدا کړی دی حلال کړی دی ساو د پار تاسو رب من ازواجکم ساو د بیبیانو په نکاح کړی شی خدای پرې دی ولته سي بلان تم بلکې تاسو قوم عادون یو قوم د حد نه تیریدون کې ډېر پلیت خلک د مخ کې دا کار وچانو کړي خرم دا کار نه کوي قالوا غير لم تنتهي يا لوط کچره بند نشو کنه لوط دی خبرونه لتكونن خامخاشبه من المخرجين دیستل شونا تجد خوګ زه چا لګو ته کې ده کنه رکاوټ به جوړي چې دا غلطی دی کوله ته بیان کې کنه بل بیا بتا تا ګوره خرخ پکېږي به تا دا هر ځای کې ته ټیسټینګ وکړه چې غلط کار کوي دا غجیب ته شوړځي اته دامه بیا ګوره وته بیا به برابرۍ قال اول اني لعملكم يقينا دستاسو عمل من القالين د بدګړونکو نه یم رب نجني ای زما رب ما بچو ساتي واهلي زما کورونه مما يعملون د سزا دا عمل نه چې دی یږي فنجيناه نمغه بچو ساتو واهلو اجمعين دا ټوله کورونه دا مرګري قرآن خزینه د مراد پکې الا عجوز مگر بوډه دا غافل غابرین د پاتې کېدون کې نو په عذاب کې تفسیر تاریخ ابن کثیر د ډېر تفصیل بیا کړی دی بوډه هغه مخکې نو راغستري ما شونکل ته مطالعه کړل دنو ثم دمرنا بیا موږ هلاک الله الاخرین هغه نور خلق وامطرنا علیهم باران کو باغی مطرن ناشنا باران فسا نډیر ناکار او مطر المنذرین باران دی رول شو تکانو باران پیو شو ان فی ذلک لآیه کن خامخا پدې کې عبرت ګوره عبرت د دې کار نه ګوره بن شي بند اسلام کې ندی سزا ده غدا دې باندې کمر رو ورته امام اعظم رحم الله امام حنیفه رحم الله دې باندې جنازه وی ونه کې هغه اعلان دی کې ور پرې دی ولا ان ربک له العزیز الرحیم کذب اصحاب الایکه المرسلین بن والا واقعہ اذ قالهم شعیب علیہ السلام قوم دی کنه یو شیخ مدین دی هغه جدا انسان دغه دا جدا سړی ذاتونه جدا دي هغه شعیب علیہ السلام نه باغی دلیل نشته دلیل پښته دا خو خلق وی تاریخ وی شعیب دی په مینس کې بلا فاصله ده بلا زمانہ دا موسی علیہ السلام زمانه سړی دی دا بڼ والدی شیخ به شعیب دی زمونږ وایي صاحب شعیب نه دی هغه شیخ مدین دی دغه خبر هم دغه سره شیخ مدین دی تحقیق نه دغه ثابتېږي یعنی زما دواړه استادان دي ناغه بڼ والے چې ګم دي دا بل واقع ته پیش کی دا سوچ تاسو شمارلو دا و مواقع د اخیری واقع د اخیری دلیل نقلی ده هم اخیری ده اصحاب الایکه المرسلین هغه بڼ والو ونه والو دونه عبادت کوي کنه هغه اوتار د کته شه د غیر استغونه کې خلق پاتې کیږي دا غینه او تسامل ویږي بلا سيزونه دي کنه دونه پوجا پاٹ کوي
اذ قال لهم شعیب کله چې ویلو هغې د شعیب علیه السلام ولا تتقون آیا ځان نه بچ کوئ د عذابه یقین یم ستاسو دپاره رسول امانتدار پیغام تعالی در کوم د الله طرفه درته ویم چې الله وي سمشه که نه فاتقوا الله واطیعون د الله نه یره کوئ تقوا اختیار کړئ د ما دا خبره ومنئ چې زه رسول یم عبادت پرېږدئ د غیر الله اما اسألکم علیه من اجر ان اجري الا علی رب العالمین زړه خبره ده د هغې بیماري څه وه اوفوا الکیل پوره کوئ پیمانه ډنډي مت مارو ناب تول کې کمی مکه وکنه ولا تکونو مکیږي تاسو من المخسرین د کمی کوونکو نه دوکا کې کنه په څه طریقه باندې دوکا کوي څه طریقه باندې دی چل نه ورځي سړی هغه چې ورننه وځي کنه دکاندار ته په خپل بیا پوه شي یا په ټوت پیس زوره کې د شاو پکې وای د 2 روپو په ټوت پیس نه راګه 60 روپے ټکه 60 روپو ته ما باندې پلاستیک را باندې خرڅه او دا جی مرموره د واخله چې به ګوره پلاستیک وای आगे चलागे के जोड़ा प्लास्टिक की मिल पे नहीं मैंने सेवा गंदो गंदू ने बड़े बांधने खुरी दा तबादी दाखिल है दा ख़त्म दी दा गर्की की बा न तोल के वे दासो पल क़िस्ता से मुस्तकीम पर बराबर तला बांधे वला तबख़सु अन्नास मनिम गड़े के वे दखल को ना अशिया हम दागी सुजुना कमीशन पके मवा अगर न पुईगी मवा दखल को ना माल दा मतलब है माल दे मवा आप पुईगी ना तो वे तादेवी किलो राका तो लवर के किलो मैं से किलो नहीं سنت طریقه سره ته مطالعه هغه به هم تلي ته مطالعه بل تل باندې هغه به هم تلي طریقه هم دغه کتابونه وګوره قدوري او نورو کې کتابونه به وګوره مونږ په هغه اعتبار کوو کنه تلي نه به رسي کنه اوس خو د بیلې تلي دی په دې ما اعتبار نشته کله به اشاره جی کله پکې نه چارج پکې یو شان تول بل شان کې چارج پکې کمی بیا بل شان کې اګه چې یو خپل ولله کدا یو خوځوله هغه نټ تل ډیره کې بیا بل شان چلی دا وګوره موبایل سره پوه دي کار نه کوي بس هغه تیر سره راګایږي مقصوده پوه شوې بیا به که خیر مونږ سړی دغه کوو بیا تیر نه شي والی وی اوس بیا مونږ پوه شو بل کاڼي بدن سره ګرځو نو څه به وکړو دي ته خو په دې اعتبار نه شي کولی 5 روپۍ 10 روپۍ 20 روپۍ ته چا نه ووې که صحابه ته د الله هدایت وکړي چې پاسه به سور پټي دننه به تش پړمباني چې څه بس بالقسط المستقیم دا بیماری دي زموږ جي اشیاء هم دغې سوزنه ولا تاسو فساد مه کوئ فی الارض په علاقه کې په ځمکه کې په کلي کې ارامېتوب مه کوه که نه 2 کسان په خپلو کې ورولې چغلي کې مفسدین حال دا دی چې خارامیان یې فسادیان یې واتقوا الذي یریږئ د هغه چا نه خلقکم چې تاسو یې پیدا کړي یې والجبلة الاولین او ډلې مخکنۍ هم هغه پیدا کړي دي ماجدي یو ځای لیکلي دي چې دا مخکیني خلک دی ولې یاد کړه دا بعد هغې د خپل پلار مور عبادت کوي نه هغې ورته وایي چې دا هم الله پیدا کړي دا هم الله پیدا کړي قالوا هغې ویل انما انت من المسحرین یقین یې ته د جادو کړی شوونه مازغه دې خراب دي خلکو نه مال مه وخه دا مونږ به ګټو څه تا جادو د باندې چا کړی سړی کوړې د باندې چا کړی مونږ دې بدبخت پرې کړی تا بس ټوله دنیا کې دکانداران دي مونږ ته نو په مونږ پسې وي لګیا شي اما انت نه ته الا بشر مثلنا زمون انسان نه ته څنګه پیغمبر شې مونږ نه یو وان نظنک یقین مونږ ګمان کو بتاله من الکاذبین خامخا ته دروغجن ته پیغمبر نه ته دروغ وای ځکه ته پیغمبر فسقط علینا روغ وردا په مونږ باندې کې صفم من السماء ټوټه د بارے راس بارنا رولزا ان كنت من الصادقین که رښتینی یې ته پیغمبران نه ځه قال غویل ربی علم و دماغ خپویږي بما تعملون پاغه تاسو کوي د ما چې کوم الله بګه کنه بيزتي لکه الله ته پته ده دا ویل غواړي فکذبوا ناغي غته دروغجنوي زمانه ته ستارب دروغ فاخذهم ناغيوني والعذاب يوم الذله عذاب درځي د سوري دا ورځ سوري پراغه انه كان عذاب يوم عظيم كن ودا عذاب دلی ورځي ان فی ذلک یګنشتری پدې کې لا آیا خامخ عبرت او اکثر خلک بېمان دي ایمان نه وروړي بیا مو نابتل کی کمی گئی وان ربک لهو العزیز الرحیم من غش فلیس منا کنا هر چیز کې حدیث ته سارب زور اور دے رحم کون کې دے دے کې دلائل نقلیه ختم شو چاغه دا وضاحت کو چې برکات د الله طرف نه دی الله انبیا بچکړي دی ګوره داغي نبوت له برکات ورکو مرګړو له برکات ول ورکو برکات الله چي بل پیر فقیر بزرگ برکت نه چي درې باب د سورۃ اخره پورې بزي ټایم ته وګورو کو کمی کې ان شاء الله لګ دی هو دغه د قران کریم صدق بیانې چې دا رښتینی کتاب دی
پلسو طریقوں سر آیت 192 نوالے تا 200 پورے. آیت 192 دویم باب مونږ سره تر 191 بیا جوړیږي. هم خیال دې دا دې کتاب کې دا مسئلې شته باید ځایونو کې دې کې دا مسئلې کې اصلاح ضرورت دی. هغه 191 پورې جوړیږي. نه دا مونږ سره شروع شو دا 192 نه شروع شو آخره پورې. هم پدې کې صدق د قرآن بیانېږي پلس طریقو سره وجوه العشرہ پلس طریقو سره آیت 192 تر 200 پورې. ابدا نه وایو پکې تخویف اخروی دنیوي بیانېږي او سره بد جرم ورګي. تخویف دنیوي چې دنیا کې د الله د عذاب نو یریږي. ګورې لکه سم چلےګا ښا 2 نمبر کارونه مکو بېمانه مکوا. 202 آیت 9 آیت 209 پورې. او دا اول شبهه جواب بگی کم چې په نبی سلام باندې خلکو کوله کنه ما ویلې وبل رزم 210 آیت نه 212 پورې. دو شبهه دغه جوابونه بگی آل ته ما شبهه ما پورن ویلم 221 او 224 نه هم دغه خبره کی 221 او 224 کې هم دغه خبره کی. بیا 15 خبرې و پیش کی ثم الامور الخمسه 15 خبرې و پیش کی چې نبی اسلام ته وی دعوت پته دې سره ورکا. ثم الامور الخمسه لتحديد الدعوه د آیت 213 نه 220 پورې 15 طریقو سره 15 خبرې. د دویمه شوبې جواب بکی 224 نوای 227 پورې. دویمه اعتراض جواب بکی. اختتام ختمی به صورت په تخویف په یاره باندې څنګه لفظي معنی تا سچ پاتې شي یا به تفصیل درس کې ان شاء الله بیا روز حل کوم کم نقطې پاتې شي کنه تاسو ته پته ده چې پیټرن زما د درس سره اول لفظي ترجمه د صورت ورځ دوه کې بیا به تفصیلی درس یو آیت 2 2 3 سلو سره 15 ها. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ یقینا دا قرآن خامخا نازل دل د رب العالمین د طرفا. دا قرآن رب العالمین روړی ته هوته ویما دا پیغمبرم هغه وحی پیش کی کوم چې مخکو پیغمبرانو پیش کړي وا هغه وی رب العالمین مونږ را لګي رسول امین یم کنه نه دې ما خبره کی نزل به الروح الامین را کو شی د قرآن سره روح الامین روح امانتدار جبرئیل امین بلنوم دی علا قلبک استابز لبان دی لتكون دی دبر چې شیطان من المنذرین د ير ورګون ګنا. جبرئیل قرآن روړي جبرئیل واسطه د پمینز د الله او د پیغمبر کې ځکه موږ سند کې لیکلي محمد صلی الله علیه وسلم ته قرآن راغلی بے واسطه جبرئیل. جبرئیل استاد نه دی بے واسطه جبرئیل دا نقطه را دی کې جبرئیل استاد نه دی بے واسطه جبرئیل الله ته خولي دي په واسطه جبرئیل. ستا پزړه باندې مونږ نازل کړی دی الله پاک وی پزړه نظر ته ولې بیا څوک نازلې جبرئیل خور ته نه شو کوزې دی الله ته ورکوزي کنه لتكون من المنذرین دی رب چې ته د ير ورکون ګنا بلسان عربی مبین پجب عربی واضح. قرآن کا مجب کې عربی کې واضح دی. دا بعد خلک غلط خبرې کوي چې ټکی عربی ته وی نو شرمېږي نه عربی ټکی جدا شي ته غین ویل شي بدغت وی بدغت سي قاب نشي ویلې چاړه ګوتیا وی عربي غیر فصیح الله وی عربی مبین دا تر پاسه ټکی بوله چینا چې به ته بوله غته سي جوړي یا دغه خپل چې به تراولته ویل شي. وانه یقینا د دې قرآن تصدیق شته فی الزبر الاولین خامخا په کتابونو مخکنو کې اولم یکن لهم آیا دی دا پر دا نه کافی نه ده ای علمه چې پویږي د قرآن پر اشتنوالی باندې علما بنی اسرائیل عالمان د بنی اسرائیل دا ډیر لطیف اشاره کړي دا باریک او ډیر غټه خبره ده پکې خبره پوه شو. عرفو کفروا به ما عرفو کفروا به پیجنیه که ابنائهم برست بوي لکه د خپل زامنو دا ارسنه خبر دي. ولو نزلناه کجرم دا قرآن نازل کړی وی علی بعض الاعجمین به بعض اعجمیانو عربونه چې کوم علاوه دي عربي جبه نه اعجمی دي فقراه علیهم ناغا جمی دا قرآن په دی باندې لوستل او ما کانوا به مؤمنین نو دی په هغه باندې ایمان وروړونکي اغم نه منی کوم هغه سګړو اغم نه منی کته هم درګه تام نه منی ولی حسد دی پکې بغض دی کرکرې خرابي کته تکینی. کذالک سلکنا دغشان مونږه داخلو د انکار فی قلوب المجرمین د مجرمانو په زړونو کې
لا یؤمنون به دی په دې قرآن ایمان نه وروړي حتی یروا العذاب الالیم تر دې چې دردناک عذاب وویني دی ایمان نه وروړي خو چې لږ والو خوري که نه فیاتیهم بغتة وهم لا یشعرون دې ته به د عذاب راشي ناڅاپه حال دا چې دوی به نه پوهېږي ایمان وروړی په قرآن ښه ایمان قرآن باندې سړی وي خو په یقین نه یقین یې پې نه وي داسې تاسو ځان ټیسټ کړئ یقین یې پې نه یقین جوړ گئے به فیقولو نو دوی به وایي هل نحن منظرون عذاب چې ویني که نه آیا موږ له به مهلت راکړی شي اوس به یو چانس راکړي چې سمېږم او بعذابنا یستعجلون نه آیا زمونږ عذاب په تلوار باندې غواړي الله وی دې زمونږ عذاب په تلوار غواړي چې راشي بیا به وایي چې لږ چانس راکړه افرأیت ان متعناهم سنین آیا ته خبر نه ان متعناهم که چېرې موږ دې له مزې ورکو سنین یو څو کاله بیا ولا مهلت ورکو ثم جاءهم بیا راهي دې ته ما کانوا یوعدون هغه عذاب چې دې له پیره ورکولی شي بیا عذاب خو به راځي که 10 کاله پس دی که 15 کاله پس ما نه عنهم لرې به نه کېدي نه د عذاب ما کانوا یمتعون هغه مزې چې دې له ورکېدی شي په یو څو کلونو کې دغه مزې د دین عذاب نشي رستو کولی ولې مزې خو مطلوب نه دی الله خو مزه نه غواړي الله خو ستانه ایمان غواړي الله خو عمل غواړي ته که شپه په کوچو مستو کې پروت نه څه وشو څه پیدا خو نشته په پامونو کې پروت څه وشو څه پیدا خو نشته جادو نه کېدو څه پیدا خو بې ایمانه کافر دوزخي هما اهلکنا نه دي هلاک کړي موږ من قرية نس کلیواله الا لها منذرون موږ کلیوال نه تبا کړي مگر هغې له یاره ورکوونکي وي او دي الله وي زه کلي د خامخا یو تن ورلیږم اوس خو انبیا نه راځي بند دي نبي صلی الله علیه وسلم نه پس نه راځي نبوت رسالت بند دی الله علما پیدا کوي انما العلماء ورثة الانبیاء العلماء ورثة الانبیاء ها لیږي که نه درسونه ته وګوره کم ځای کې نه دی خو چې څوک سم شي پې ذکرات سره پاره لېږم نصیحت دپاره لېږم وما کنا ظالمین نو مونږ ظالمان مونږ ظلم نه کوو جي مونږ نصیحت ورلیږو ښه دا پیغمبر دا خبرې د ځان نه کوي دا کاهن دی وما تنزلت به وخت نه دی روړی دا قرآن شیاطین شیطانانو کاهن له شیطان راځي وما ينبغي لهم دا مناسب هم نه دي د هغه د شان سره وما یستطیعون د هغې شان سره قرآن نه ښیي شیطان ته وګوره قرآن ته وګوره شیطان خو تا ته د شیطانۍ د ښیي رضالت د ښیي تا د توحید ښیي تا د جنت خبرې ښیي تا ته د الله د یووالي خبرې کوي تا ته څه وي چې غلا مه کوه دوکه مه کوه دا مه کوه هغه په خپله دوکه مربچي دي سړی ما یستطیعون هغې دې طاقت هم نه لري په شیطان کې دومره زور نشته چې قرآن جوړ کړي مړه انهم یقینا دی هغې یعنې سمع د قرآن ته د غوږ د کېښودلو نه د آسماني خبرونو نه لمعذورون خامخا شړلی شوي هغه الله په ډډې کړي دي فلا تدعون ترا مدد شه مه وایه تا ته ویم مع الله د الله سره الهن آخر بل مددګار ته ولې فتکونه کنې شبة من المعذبین د عذاب ورکړو شوونه خبره واضح شوه که نه کم سړی چې د الله نه علاوه مخلوقات ته را مدد شه وایي په خدایتوب په کارونو کې دله به الله عذاب ورکوي دې پوه کوې دا مه کوه وانذر او ته ویروه نبي عشیرتک الاقربین خپل نږدې خپلوانو هغې ویروه د بوتانو نه وړې پرېږدې دا کاتې واخفض جناحک وښکته د خپل وزر نرمي کوه اصول دقیقه لمن اتبعک هغه چا دی چې ستا فرمانبرداري کوي ستا ملګری دی ستا خبره مني من المؤمنین د مؤمنانو نه هغه سره نرمي کوه اگر غلطی وکړي تیزي مه کوه خیر دی هغه هم ګزاره کړي ته هم کوه فین عصوک نه که چېرې دوی ستا نافرماني وکړه فقل نو ووایه دې ته انی بریون یقینا زه بېزار یم مما تعملون د هغې نه چې تاسو یې کوئ وتوکل بل اصول زده کوه ځان وسپاره العزیز الرحیم په هغه ذات باندې زورور او رحم واله دی عزیز الرحیم ہوتا آیت کې صورت کې اته ځله ولوسته که نه دا عزیز الرحیم دی تا وبچ کړي په تا مهرباني کې مخالف به دې ختموي الذي يراك غدا ذات چې تا ویني حين تقوم کله چې ته ودرېږې هغه تا هر وخت ویني الله دی که نه وتقلبک ویني ستا وړېدل فی الساجدین په سجده کوونکو کې ته صحابو کې وړې الله تا ویني انه یقینا هغه رب هو السمیع هغه اورېدونکی د هر څه العلیم او پوه دی په هر څه هل انبئکم آیا تاسو خبر کم علی من په هغه چا دغه چا باره کې تنزل الشیاطین چې راکوزېږي په شیطانان تنزل راکوزېږي شیطان علی کل افاکن په هر ډېر دروغجن اوس پوه شوې ډوزمار له شیطان راځي اسیم ډېر ګناهګار باندې دا ډوزې مودې چې ولې ګناهګار دي ښه شیطانانو سره ناستي یلقون السمع غورځي کاهنانو ته اورېدلې شوې خبرې و اکثرهم اکثر د دینه کاذبون دروغ ویونکي دي دروغجن دي
دا وی شاعر دی. والشعراء او شاعران یتبعهم الغاوون روان وي په دې به سرکشان. نو څه ګوره ابوبکر سرکش دی، عمر سرکش دی، ستا په خیالو اخو نیکان بزرګان دي د الله ولی. بلال ته وګوره، نورو ته وګوره، هغې پسې خو مړه دا بوتلان مدلان ځي ولې زلفې ملفې شراب مراب ستایي، حالانکه دغې ته حرام ویلی شي دا څیزونه مې مه ستایه. علم تر آیت نو ګورې انهم چې یقیناً دا شاعران فی کل وادن په هر کنده کې یهیمون ګډ وډ ګرځي، په هر واده د کلام کې اوتې بوتې به وي. وانهم یقولون یقیناً دی وایي ما غسل یفعلون چې دی نه کوي. شیخ به وي نعتونه وي او ګیرې خوري. دا دی شاعر دی. الا الذین مگر هغه کسان د شاعرانو نه آمنو چې ایمان وروړی دی هغه سم دي مړه، هغه ګډ وډ نه ګرځي، هغې چې څه وي نه هغه کوي، جایز خبرې چې کوي نه هغه جایز کارونه کوي. وعمل الصالحات او عمل کی د سنت په تابعدارۍ کې. وذکر الله کثیر یادوي الله په خپلو شعرونو کې ډېر ډېر. وانتصروا بدل اخلي په شعرونو کې د پیغمبر بدل اخلي. څوک د اسلام خانداني وکړي دی پسې مقابل کې صحیح نظم جوړ کړي. من بعد ما پس د نه ظلمو چې په دې باندې ظلم کړی شوی دی، غلط شاعري وشي دي ورته سمه وکړي. وسيعلم الذين ودرده چې پوه به شي هغه کسان ظلمو چې ظلم یې کړی دی، پته به ورته ولګي چې کوم ځای کې ډډه لګي. ای منقلبین چې کوم طرف ته ینقلبون دی اوړي. سبحانک اللهم